زلزلہ آیا حالات بہت خراب ہو گئے. تو ادھر زیادہ تر لوگوں کے جو گھر ہے وہ کچا آبادی ہے. تو جب زلزلہ آیا تو زلزلے کی وجہ سے زیادہ تر پہاڑی پر جو لوگ رہتے تھے اس کے مکمل طور پر زیادہ نقصان ہوئے ہیں اور اس کا مکمل گھر جو ہے وہ فل ڈیمیج ہوئے ہیں. تو پھر اس زلزلے کے بعد بارش شروع ہوئی. تو اس بارش کی وجہ سے جو باقی تھے وہ بھی مکمل ختم ہو چکے ہیں اور باقی اس طرح اگر گھر ہے وہ رہنے کی قابل نہیں ہے. زلزلے کے فوراً بعد سب سے پہلے جو آرگنائزیشن ہے وہ PMS تیسرے دن پر ادھر پہنچ چکے تھے سب سے پہلے, اور اس نے بالکل وہی لوگوں کا وزٹ کیا جو پہاڑی پر تھے, آخری پہاڑی پر جو سب سے دور علاقے تھے. پہلے اس نے ان علاقوں کا وزٹ کیا اور اس کو کور کیا. میرا نام شاہد خان ہے اور میں یہاں پہ پورن سب ڈویژن میں ایز اے اسسٹنٹ کمشنر کے پوسٹ پہ اپنے جو فرائض سر انجام دے رہا ہوں آج کل ڈسٹرکٹ شانگلہ میں, جو کہ اگر آپ کو پتہ بھی ہوگا مارتون تحصیل جو ہے وہ تو ایک فار فلنگ ایریا اور یہ جو ہے نا 3 یونین کونسلز پہ کنسسٹ کرتے ہیں اور سب سے زیادہ تر ڈیمیجز جو ہے نا وہ مارتونی تحصیل میں ہوئے ہیں ہمارے پورے سب ڈویژن میں. 543 فلی ڈیمیج اور جو ہے نا 2240 آلموسٹ جو ابھی تک مطلب نان فکس اب یا نان فائنل ڈیٹا ہم کہہ سکتے ہیں جو ہمیں رپورٹ ہوئے بائی فیلڈ ریونیو اسٹاف الانگ ود دا جوائنٹ آرمی جو اس کے جوان تھے انہوں نے جو جوائنٹ سروے کیا اسی کے مطابق. چیلنجز جو ونٹر میں آنے والے ہیں تو یہاں پہ جو سنو فال ایریا ہیں تو سنو فال ایریا میں آپ کو خود بھی اندازہ ہے کہ وہاں پہ پھر ٹینٹس وغیرہ جو ہے نا پہلے اس کے رہنے کا وہ تو اس کے قابل ہے ہی نہیں کہ پھر سنو میں وہ اس میں رہیں. سیکنڈ یہ ہے کہ مطلب یہاں پہ بوڑھے لوگ بھی زیادہ ہیں اور یہاں پہ جو بچے بھی کافی زیادہ ہیں تو افیکٹ ہوں گے مختلف قسم کی بیماریوں میں. پھر اس کو ایکسیسیبلٹی جو مین ایک ریزن ہے, مین جو وجہ ہے کیونکہ وہ مائگریٹ بھی نہیں کر سکتے. کافی سارے غریب لوگ ہیں یہاں پہ اور وہ مطلب اس طرح افورڈ نہیں کر سکتے کیونکہ اپنے کسی پورے فیملی کو کسی ایک جگہ پہ شفٹ کر لے دوسرے ڈسٹرکٹ میں یا یہاں پہ ایون ہیڈ کوارٹر پہ یا تورغر والے سائڈ پہ یا بنیر والے سائڈ پہ, کیونکہ اکنامکلی وہ لوگ اتنے ساؤنڈ نہیں ہیں کہ مطلب 25-30 یا 40,000 کا کرایہ ادا ہے مطلب اس پہ کو پھر رینٹ پہ رہے ہیں ادھر. تو اٹ از کوائٹ امپاسبل فار دیم. اور اس کے لیے مطلب ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ جتنے بھی اسے ہم جلدی ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں اور اس کو مطلب رہنے کے لیے اگر کوئی پرماننٹ سا سلوشن ہم نکال لیں فار اسپیشلی ونٹر سیزن کے لیے, اور اس کے ساتھ ساتھ خوراک وغیرہ اور جو ہیں مختلف قسم کی بیماریوں سے بچنے کے لیے, کیونکہ اگر اوپن ایئر میں ہوں گے تو میرے خیال میں کافی سارے ڈیزیزز بھی آ سکتے ہیں جیسے چیسٹ انفیکشن بچوں میں خاص طور پہ اور باقی دوسرے بیماریاں نمونیا ٹائپ وہ بھی وہاں پہ ہو سکتے ہیں. زلزله داسې راغله چې ماسپښین و چې موږ اسکو ځای کته دوا له تللی وم دوا نه رالم زما ټبر ما له چای پوښ کړو موږ چای څکو زما راځوی په کمره کې و اول لږه لږه ځمکه خوځېده چې لږه لږه خوځېده زه راپاڅېدم ما سره واړه نو سیو زما یوه راسره دا نسیو په غېږ کې یو راسره وړوکې لور د هغه وه دا موږ راپاڅېدو یې دې ځای له رالو دا غړیه چې دی دې له رالو دې له چې رالو نو زما د زوی ته ما غږ وکړو ما یې که راپاسه راوځه نو دی چې څنګه چې راووتم د کمرې نه بار د ور نه بار ته شو ما زر راوځه چې څنګه ما دا خبره کوله او په دې کې غر شو چې غر شو نو چې زه په دې ځای ولاړم دا بیګ چې پروت دی په دې ځای ولاړم دا واړه چې ما سره څه چې دي دا ټول په دې ولاړو نو بیا یو خدای خبر دی چې زه څنګه خدای بچ کړی ما او زما واړه څنګه خدای بچ کړي دي نو ما کاته نو ما ورته زما زوی دې لاندې شو ما بره ودنګل چې زه بره لاړم زما په ځمنې بینچ راغلی په دې چټ منې راغلی بینچ دې لاندې پروت و زما خو دغه تاسو دغه عرض دی که نه چې زما په کور کې یوه دانه نشته یو لوښی مې نشته که نه پردي لوښو کې ډوډۍ خورم په پردو لوښو کې دغه خورم په غیر دوه توړو وړونه نشم ویلی چې دوه توړې وړه به چا رالیږلي ما ته سړی نه دی معلوم چې چا رالیږلي مخکې په کومه ورځ چې زما زوی مړ په هغه ورځ راغلي دي هغه وړه ماله راغلي دي خلې یوه توړه پرون تاسو ماله وړه راکړي دي دا نور راشن چې راغلی دی دغه راکړی دی او چیني وه هر شی چې و هغه درې پیشه کوي بیا هغو کې ما راوړی دی دغه ما ته میلاو شوی دی زه خو دې ماندوریا کې پاتې کېږم جي او دغه غریبوالی د خپل کیدي په اړې کار کوو بیا هغې نه وروستی زه د دې ټولو خلکو نمایندګانو او ستاسو د ټولو ادارو والا شکریه ادا کوم چې په موږ باندې خدای پاک
کوم یو عذاب راوستی او دغه عذاب برابر کې تاسو زموږ سره ډېر یو غټ تعاون وکړو او ډېر زموږ هغه غم او ستړیا ستوماني زموږ نه لر کړه او د هغې باوجود تاسو زموږ ته هر قسم له زموږ د غریبوالي مناسب دا چې امداد هر څه چې دی نو هغه را رسولي دي خو چونکې زموږ د علاقه داسې ده چې دا ټوله پسمانده د غریبانان دي یوازې زه نه چې ټول مخلوق زما زړه دا غواړي چې یاره تاسو ټول زموږ چې کوم کلی دی زموږ چې کوم ریا ده چې دې ټولو ته خپل خپل حق ټولو غریبانانو ته ورسي او زموږ چې کوم حق کېږي هغه هم موږ ته راورسي او بلکې زموږ دا کورونه ټوله توشي دي دا ستاسو د مخې دي او زموږ په دې ځای کې هسپتال نشته چې دغې زموږ سره ستاسو وس کې کېږي هغه زموږ سره دغه وکړئ ځکه چې زموږ مریض هغه چې خوږ شوي موږ بیا په ګنټو باندې په سفرونو باندې ځو هلته انساني همدردي وکړئ چې راځه دغه کې ستاسو څومره وس کېږي چې زموږ دا کار د ټول قوم چې پوره ماندوریا د یو کس نه لکه چې بلکې زما نه چې دا ټول قوم چې زموږ دی دا ټول موږ د دې خبرې متاثر یو چې دا ټول زموږ ته تاسو ته پوره حق موږ ته راورسي جی دا زموږ خو په دې کور کې 2 ماشومان مړه دي او 2 پکې زخمیان دي یا 14 کمرې چې دي زموږ پوره خاندان کورونه چې دي هغه دغه شوي دي ارتاو شوي دي یا پی ایم ایس چې دی دو زموږ سره ډېر تعاون وکړو زموږ د غریبوالي مناسب دې موړو ته راوخواته او زموږ سره مقصد دا چې زموږ د غریبوالي مناسب ناسته پاسته تله راتله او خپله چې دی نو خولای په دې باندې دغه کړه او زموږ سره دغې ښه برپور تعاون کړلی نور موږ د هغو نه توقع غواړو چې زموږ سره به کوي داسې چلو چې اول زلزله راغله تقریبا په باندې 2 بجې او موږ په دې کوټه کې دنده ناستو باران ورېده بار ته دا خلک ټول ووته کور ده چې لاړه نو دغه کوزه کوټه ارتاوه شوه او واړو ماشومانان پکې لاړه کته نو په خاورو کې پټو بیا دا ګاونډیان د آس پاس خلک ټول لاغې موږ چې راوغوښتې نه یو پاسې وه دا بله زخمي وه دې ځای نه بیا اسپتال ته موږ ویوړه د هغه ځای نه بیا واپس راوړه نو اوس خان خو ډېر شی چې دغه کې تقریبا دانې وې 40 سټې هغه راویښي دي او کټونه پکې وو نور د کور څه سامان چې هغه بسترې وغیره او ډېر نقصان شوی دی کور ټول چې هغه خراب شوی دی ختم شوی دی هغه وخت کې زلزله راغله دا پکې زخمي شوه او بله پکې مړه شوه هغه ځای ویوړه کور زموږ دا تباه شوی دی زه اوس راغلی یم د روډ کره پاتې کېږم د هغو سره پاتې کېږم پی ایم ایس دو موږ سره مدد وکړو راشن یې راکړو او کمبل یې وغیره دا یې راکړئ زه بار بار شکرګزار یم پی ایم ایس شکریه My name is Ashar Shahzad. I'm working as a program coordinator in Park Mission Society. When earthquake was occurred on 26 October, our team were reached at ground on 31st, and after that, at first stage, we had a coordination with Army. We met with the district government, and then we met with the humanitarian actors who are working here on relief. So on first stage, we just got the detail of the area. We just did the analysis of the situation. It is the most affected village here, and as per our assessment, 3 deaths are reported here and 3 severe injuries are reported. And you can say like 30% houses are completely damaged. And the rest of houses are partially damaged, but most of them are not livable anymore. So people are working on these houses to rebuild them, but I think they are not with the capacity to rebuild these houses. And rainy season and upcoming snowy season, it can double the miseries of these earthquake affected people. And this area is already deprived area. Lot of facilities are not here. You can say wash facilities are not here, health facilities are not here. Education situation is really miserable. These people are, mostly people are working out of the city like Lahore or Karachi. They are laborer there. Our team visited here 2 days ago, and we have assisted 40 families. These were the most affected families, and we have provided food ration, non-food item, blankets, and health and hygiene kit. This area is really scattered, and very few villages have a road access. We have to reach these people by, you can say, minimum like 1 hour hiking or 2 hour hiking.
And the areas which had road access after rain, these are like there is a sliding on these roads. It's really risky to go there by jeep or by other car. Even army, they just dropped some stuff through heli. So we have a plan to go there, to reach there, and we have a plan to meet these people and to approach them with a winterization kit. But you know, to maintain the dignity of these people, we distributed all the things with very dignified way. So people are really happy with the process of Pak Mission Society, because their elders and their clergies, even their influential people, they said that we have seen it is the most effective way to distribute the things, because there was no hassle there was no mishap was there. Although weather was rainy, so people, they had to wait to stop for stopping rain.